دا غیر بعد یو خور سوال کړی او دا ډېر ښکلی سوال دی او فایدهمند زموږ ټولو دپاره. هغه دا چې شرعي حجاب کې کم شروط پکار دي، هغه کم حجاب دی چې هغې ته موږ شرعي اسلامي حجاب ویلی شو. دا ډېر اهم سوال دی. هغه کم حجاب دی چې هغه شرعي دی او هغه اسلامي دی؟ الجواب، علماء رحمهم الله د دې لپاره شرطونه په خپلو کتابونو کې بیان کړي دي او په بیانونو کې بیان کړي د قرآن او د حدیث په رڼا کې. زه تاسو ته هغه شرطونه ذکر کومه چې شیخ الباني رحمه الله هم دا ذکر کړي دي. وایي د اسلامي پردې لپاره دا د شرطونه لازم دي. دا ډېر اهمه خبره ده، زموږ ټولو لپاره اهمه. زما د بیان چې اوري بهر کېدی شي هغه خو یا زنانۍ یو هغه په خپله اوري یا نارینۍ هغه اوري. دلته چې کوم ملګري موږ سره ناست دي دوی چې واوري د هر چا په کور کې مور شتي، خور شتي، لور شتي، ښځه شتي. داسې ده که نه ده؟ دا مسله زموږ د ټولو ده، دا مسله زموږ د ټولو ده. بله په کور کې پرده لازمول دا هم زما ستا کار دی، دا هم زما او ستا کار دی. نو دا څنګه پرده لازمول غواړي چې دا خو ته معلومه وي که نه، چې دا څنګه حجاب دی چې دی خو ته پته. نن سبا خو حجابونه راوتي دي په نمونو، بعض به ته پکې زه ذکر کوم. اسلامي حجاب او اسلامي پرده په هغې کې اولنی شرط دا دی چې جسم به پکې ټول پټي. اولنی شرط جسم به پکې ټول پټي. داسې برقه او داسې عبایا چې هغه د زنانه د سر نه د خپو پورې پټۍ، دا اولنی شرط دی. په قرآن کې الله دا خبره کړې ده: اے پیغمبره قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن. اے پیغمبر ووایه خپلو بیبیانو ته، خپلو لوڼو ته. ګوره شروع د پیغمبر د بیبیانو نه وکړه. خپلو بیبیانو ته ووایه، خپلو لوڼو ته ووایه، د مسلمانانو د ښځو ته ووایه چې په ځان دې غټې غټې صادرې راواچوي. غټې غټې ولې؟ چې دا جسم پکې ټول پټ شي. په بل آیت کې الله سبحانه وتعالی ولا یبدین زینتهن، دوی به خپل ډول دا نه راښکاره کوي الا ما ظهر منها، مګر چې راښکاره کېږي. دا کوم ډول چې راښکاره کېږي د هغې مبارک صحابه کرامو او سلفو دا تفسیر کړی دی. الا ما ظهر منها مطلب دغه دا برقه چې ښکاره ده په دې الله نه نیسي، یا سترګې ښکاره کړې ده د لار د معلومولو دپاره، په دې باندې الله نه نیسي. یا دې زنانه نه څه شی ولیدو هغې راغستو، یا په پوړو باندې خطا او غیر ارادي، مثلا که لاس ښکاره شو، خپه ښکاره شوه، په دې باندې الله نه رانیسي. سو یو هغه هم دی که نه زموږ په علاقو کې چلیږي او بازارونو کې او نری لوپټه هغه به یې تو کړي او هغه د تشو ته هم نه رسي. یو حجاب دا دی. شرط اولنی څه شو؟ ټول بدن به پټي. دویم شرط دا دی، دا ډېر اهم شرط، دا حجاب به په خپل ډول نه وي، دا حجاب به ډول او زینت نه وي. ګورئ وجه دا ده، دا حجاب زنانه د دې دپاره اچوي چې ډول پکې پټ کي، نه د دې دپاره چې ښه ډول راښکاره کړي. ځکه زه اکثر د ملګرو ته وایم همدا نن سبا چې کومې برقې دي او کوم حجابونه دي د دې دپاره بله برقه پکار ده چې دا ډول پکې پټ شي. لکه اوس یو زنانه د برقې اچولې ده هغې غمي لګېدلي، شتي دي چې که نشتي غمي پې لګېدلي. اوس بله یو کپړه پکار دی چې په دې له پاسه یې ور واچوي چې دا غمي وله پټ کړي. ځکه دا خبره یاده ساتئ چې کومه زنانه دا وایي چې زما هغه برقه خوښه ده چې به یې کې غمي، زما هغه برقه خوښه ده چې هغه داسې هغه داسې پوه شه چې دی بهر دې سړو ته ښایي. واضحه ده. دا دې خاوند لیدلې ده که نه ده لیدلې ده؟ ښه دا اوس د چا که راځي پروګرام له د خپل کور نه به بل کور ته ځي که نه، د کور نه چې دا بل کور ته لاړه هلته به د برقه لري کې دننه چې به څنګه کپړې مچولي دي زنانه به وي. داسې ده که نه ده؟ اوس د کور نه د کوره پورې چې کوم سفر دی په لاره، په دې کې څه ضرورت دی چې دا غمو والا او تنګې او لنډې برقې اچوي؟ دغه یو جواب دی چې په دې لاره یې د خلکو ته ښایي.
زه خو یم چې یو غټ کمبل دی په ځان راواچوي. ولې؟ ځکه چې خاون خدای سیم لیدلی ده. که دا و چې هلته به ښځې مایني دغه کمبل لرې که ښځې به دې ویني که نه، ښځې خو به تا په هر حال باندې ویني. او مقصد هم دا دی ته که ځان ښایسته کوې خو یا به یې خاوند ته ښایسته کوې، دې ښځې ته موږ وایو، یا به یې چا ته ښایسته کوې، د نورو زنانو ته. او هغه حاصل دی. خو په دې منځ کې ته چا ته ځان ښایسته کوې، په دې ګاډي کې چې ته روان یې چا ته ځان ښایسته کوې، په دې لاره چې ته روان یې لاره او کوڅه کې ته چا ته ځان ښایسته کوې. نو چې دا دغه په خپله زینت نه یې. الله په قرآن کې دا خبره کړې ده وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیة الاولى. یو ناشنا حدیث ته زه بیان کوم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د درې کسانو خو د سره تپوس مه کوه. د پیغمبر د حدیث الفاظ، امام حاکم د حدیث راوړی او امام احمد بن حنبل رحم الله راوړی. وی د درې کسانو خو د سره تپوس مه کوه، یعنی مطلب دا خو داسې تباه شوي دي تپوس یې مه کوه. اولنې رجل فارق الجماعه وعصى امامه ومات عاصيا. یو سړی دی د مسلمانانو د ټولګي نه بغاوت وکړو، مسلمان باچا خبره ونه منله او قشن مړ شو، بیعت یې مات کو. دویم کم یو دی هغه وینځه او هغه مري چې د خپل سید نه تښتېدلی دي او مړه شو. او دریم دې ته غوږ کېدی او هغه ښځه چې خاون یې تللی دی بهر ته، خاون یې تللی دی بهر ته، رسول صلی الله علیه وسلم وی قد کفاها مؤنة الدنیا. هغه غریب بهر ته تللی دی لپاره دنیا ګټي، بهر ته تللی دی لپاره څه کوي؟ دنیا ګټي، د دې حاجتونه پوره کوي. فتبرجت بعده. هغه غریب په مزدورو کې دی او بهر دی د کور نه او دې ډول او سینګار کړی دی بهر ګرځي. فلا تسأل عنهم. پیغمبر وی د دوی تپوس مه کوئ. دا زنانه د چې ښایسته برقې چې یو پړقېدونکي او پلانې ډیزاین د پلان دوی چا ته اچي. دریم شرط دا دی چې دا حجاب به پیړي نری بنئ، حجاب به پیړي نری بنئ. اوس یو زنانه ده په ځاني ښکلی مثال دی، د یو مثال چې زه په هر ځای کې ذکر کوم تاسو مخې ته به راشي. تقدامات چې لږ ساعت مخکې لوپټه ووي، لاندې بدن خو پرېږدی تشو نه لاندې خو بلکل ښکاره دی، خو دې چې په دې سینه باندې راچولی ده او په دې غاړه هغه پکې هم ښکاري. نو کم سے کم دې کپړه پکار ده چې دننه جسم پکې نه ښکاري. او دې کې یو حدیث ویم پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی په صحیح مسلم کې دا حدیث سيكون في آخر أمتي، زما په امت کې به آخري وخت کې داسې زنانه پیدا کېږي نساء کاسیات عاریات. زنانه به کپړې به اغوستي او لغړې به کپړې به اغوستي لغړې به. څه مطلب دی چې کپړې به چولي خو ښکاري به، نو دا پکې نه رالو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی په روایت کې سره دام راځي مائلات ممیلات، ځان ته به نارینه راکاږي او په خپله به هم هغوی ته کږي، هغوی به هم راکږی ځان ته او دا به ورته هم کږي. دې دپاره خو د لباس داسې اچولی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی جنت ته ننوته خو پرېږده د جنت خوشبو به هم په دې زنانو نه لګي. دا څویم شرط شو. دریم څلورم شرط دا دی چې دا لباس د حجاب به تنګ نه وي، دا به تنګ نه وي. یو نیم زنانه والعیاذ بالله داسې برقه اچولي چې د جسم هر اندام وله شمارلی شي، د جسم هر اندام وله شمارلی شي. نو دې ځان پټ کړی دی که ځان یې ښه ښکاره کړی؟ ځان یې ښه ښکاره کړی. او زویم د دې زنانه فتنه د ټولو نه تیزوي. دا کمی چې تنګه برقه اچولي یا پړقېدونکي برقې اچولي یا نن سبا هغه بله کپړه ده هغه خوی غونته کپړه هغه برقې اچولي، د دې فتنه د نورو نه هم زوروری. وجه دا دی چې دغه کم چې بیمار دی هغه دا معلومول غواړي چې د دې تورې کپړې نه اخوا به څنګه زنانه وي، دا معلومول غواړي. ښه اوس یو زنانه ده ځوانه جنۍ ښایسته جنۍ غوټه برقې راچولې به دې سر باندې جسم بلکل پټ دی. دغه بیماران ناستې په لاره کې یو جنۍ راروانه مړه لرکه ولې لرکه دوه خبرې دي ځکه وی لرکه. یوه د دې برقې نه او د دې حجاب نه معلومیږي چې کور ډېر دروند دی، نو وروسته راته بیا جاښه جوړېږي. د دې برقې نه معلومیږي چې شاته سړي څه دي ډېر درانه دي، بیا راته وروسته جاښه جوړېږي.
دویمه پرې د ولي خایسي نه ښکاري دا کې دي شي بوډۍ بس به کې مړوي دنیا په عمر دي ته دا خایس هغه پټ دي دا بلا روانه ده تنگ برقاو د نجسم په کې ښکار وسره دا به ور پسیش بو خبرو د لاس ور پسیش یوا شاته سړو نه مې خیر خیریت تل ته چوټي ده الته سره د هر څه چوټي شي ده که شاته وې دا به دي سینې دوی ما چې دا خزه به ګوره څنګه دا معلومول غواړي دوی ځکه چې اوس هغه نوی حجاب راوته دی خولې پټه کړي زه ته حیران شم پوزه ښکاري منګي ښکاري سترګې ښکاري روزي ښکاري تندې ښکاري څه پټه کړي ده خولې پټه کړي ده هغه هم دي چې دو ګوتې په خو دي نو په خبرو کې ته هغه مولیږي الله یې زو معاشري باندې رحم وکړي دا حالات او جیوی دا زمون کور ماشاءالله ټول پړده کې دي ته پړده دا خو خفت له جوړه کړي ده اکثر دي شي دا نه ده چې څنګه ولند او د هر څه چولي او دا الکان په ور پسې یو طرف ته بل طرف ته یو طرف ته بل طرف اچ دا مخ کارشینو کې دي شي به وشش د الله په دې زمکه باندې بدایو بد شکل خزي خو په دې قصوی ځان خسته کړو د لکان په روان دي نو څلورم شرط څه شو چې دا کپڑے به تنګ نه دي کې ته ناشنا روایت ذکر کوم اسامه بن زید رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مالی یو کپڑا راکړه او دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم بل چا هدیه کې ور کړی و پیغمبر ماته چې اسامه ولستاشو وی کپڑا ما ویل کور کې خپل خزیله ور کړه چې بیا رااله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته وی چې ا کپڑا دې سکړه ما هو پتاونه لیدا او ما تر درکړی ته بازار راوچ تاسو کړه ما ته چې کسوت همراتي مخبل خزیله اله ویزا لار شپ شو هغه ته و چې لاندې تی ګوره سواغوند د جسم اډو کې به راخکار نشه کپڑا نه ری دا ګوره الو لار شو ته و چې ګوره د دې استعمال نه کی لاندې تی یو کپڑا بل لازم ده دغه چې کپڑا سره نه ری دا دا واضح حدیث ته امام احمد امام بیهقی رحمهم الله دوانو راوړي پنځم شرط دا چې بده به خوشبو نه بده به خوشبونی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ابو موسی اشعری ځان حدیث ته هر زنانه چې اوته او خوشبو لګول دي لپاره چې به خلکو لګي ولارګي چې کوم خلک دي فهي زانیه د زناکار ده یو ناشنا روایت ابو هريره رضی الله عنه الناس یو خزب هغه باندې چې تیر شو نو سیلې چلیدل د خوشبو راوړه په د باندې ولګیدا کله چې سیلې به د خوشبو الوسی دا خوشبو په د باندې ولګید چې ولګید आवाज یې وته جمعه تر روانه وکړه جمعه تر روانه هغه ته او جمعه تر روانه او د جمعه ته پاره د کې خوشبو لګولې د منځ د پاره هغه ته او اوس ګوره دې مقصد ته روانه چرته ده جمعه خوشبو ولې لګولې ده جمعه ته د منځ د پاره زدنن سبا زنانه نه دومه کم چې دې د پروزي چې بلاره کې سړو ته خوشبو لاړې شو چې په خيسته ښکار شي ناغه ته وی لاړ شو واپس دا خوشبو د ځان نوینځه ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا خبره اوریدلې ده چې هر کله یو زنانه راوته او جمعه ته تلا او دې خوشبو ولګوله الله د دین دغه وخت پورې موز نه قبلې چې سو پورې کور ته واپس نه تیرو د خوشبو نه یې زنانه واپس لاړه خوشبو یې شپږم شرط دی چې دا لباس به د سړو د لباس د حجاب به د سړو د حجاب په شان نه ځکه چې پیغمبر لعنت ویل د پاغه سړی چې د خزې د لباس په شان لباس استعمالي او پاغه خزه چې د سړو د لباس په شان لباس استعمالي وم شرط دی چې د حجاب او د کپڑا او د لباس به د کافرانو د لباس په شان نه ځکه چې شریعت موږ د دینم منع کړیو شریعت موږ
د دینه من کړیو او دا ویلي دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې چا د چا په شان ځان کو قیامت پر ورځ به دا غوي سره پاسي. اتم شرط دا باخره نه ذکر کو چې دا بل لباس الشهره نه. لباس الشهره څه ته وي؟ لباس الشهره په عربي کې دي ته وي چې دغه وخت د خلکو دا کپړه نه نو چې کله به کې ډیر رواني نو خلک ټول دته ګوري. ځکه حدیث کې دا راځي عبد الله ابن عمر د حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چا چې په دنیا کې د شهرت جامې واغوستي ځان مشهورو قیامت پر ورځ الله سبحانه وتعالى د ذلت کپڑا ورواچي. د ذلت کپڑا به ورواچي. لباس الشهره چې خلک به ما خاص پیژني لکه اوس یو سړی دی په موږ چې په سور رنگ کې جامې ځان له جوړې کړې تکې سرې جامې او بای کې ناشنا ډیزاینونه کړو چې د خلک ما په دې سره جدا پیژني. د لباس ته سره لباس ته شهرت دی. مثال بدی شو د افریقي ولا جامې ته شو لیدلی کې نه دي. افریقي ولا اقا غرنګینی او غټي او څنګه ناشنا طریقې بکړي. یو سړی زموږ په علاقه کې دی چې دا ثوب الشهره شو کنه شو او کنه شهرت جامې شو. اوس ته کور کې رااله په کلی کې چې په سونو کسانو سي خو چې کلم باسي کم یو مړاغره ټول ته واضح دی. ټول د سره واضح دی. نو مشهور شو د سدلاسه د دغه لباس تلاسه نو دې څه به د زنانم دې څه کپڑا او دې څه حجاب نه استعمالي چې هغه په ثوب الشهره کې راځي. والله اعلم.